سلامونه ستړي مشه درنو لیدونکو دیالوګ خبرونه کې موزه محمد نسیم ستانکزه هر کله کوم نن په دیالوګ خبرونه کې د امریکا د ولسمشر او د یاد هیواد د دفاع وزیر د څرګندونو په تړاو چې د افغانستان په اړه کړي دي بحث لرو. له افغانستان څخه د امریکا پر وتلو سره د لسګونو امریکایي سرتیرو ژوند ژغورل شوی دی. د امریکا ولسمشر جو بایډن له مصري الشرق ورځپاڼې سره خبرو کې له افغانستان څخه د امریکایي سرتیرو له وتلو دفاع کړې او ویلي دي چې د افغانستان جګړه داخلي ده او نه یې غوښتل چې د جګړه کې ښکیل پاتې شي او امریکایي ځواکونه قرباني شي. بایډن وایي امریکا ته متوجه ګواښونو ختمېدو لپاره د افغانستان له وضعیت څخه څار دوام لري او د خپل امنیت په هدف یې دې هیواد کې خپلو شته پلانونو کې بدلون نه دی راوستی. په ورته وخت کې د امریکا دفاع وزیر هم وایي له افغانستان څخه د وتلو په بهیر کې پر رامنځته شویو پیښو اندېښمن دی. په همدې موضوع د بحث لپاره مو بلنه ورکړې ده د سیاسي چارو شنونکي ښاغلي وایس نصري او د سیاسي چارو شنونکي ښاغلي حسن حقیار صاحب ته چې تمه لرو تر څو شیبو به راسره په خپرونه کې یوځای شي. ښاغلی نصري صاحب خپرونه غواړم تاسو سره پیل کړم او تر څو شیبو پورې به ښاغلی حقیار صاحب هم په خپرونه کې راسره یوځای شي. د جو بایډن وروستۍ څرګندونې چې د افغانستان د جګړې په تړاو باندې کړې څنګه ارزوئ؟ ده ویلي دي چې د افغانستان جګړه کورنۍ ده او ده نه غوښتل چې نور امریکا پکې داخله پاتې شي او امریکایي ځواکونه ووژل شي. با عرض سلام و اظهار سپاس امتنان استرنگزای سب گرامی از معاوت و دعوت شما، سلام به همکاران تخنیکی شما و سلام به بیننده های خوبتان. حرف آقای جو بایدن یک حرف غیر اخلاقی است و غیر سیاسی است. مداخله امریکا به افغانستان و حضورشان در افغانستان نه به خاطر جنگ داخلی افغانستان بود، بلکه به خاطر اهداف امریکا بود که آمدن و داخل جنگ افغانستان شدن و اهداف خود را جنگ با تروریسم، جنگ با القاعده و جنگ با طالبها و افراطیت و این که افغانستان مرکز تروریسم شده بود و امریکا از احساس خطر میکرد آمدن. و امروز که میگن ما از افغانستان خارج شدیم و دیگه عساکر ما در افغانستان کشته نمیشه و این جنگ جنگ داخلی است، متاسفانه حضور 20 سالی امریکا در افغانستان، جنایت امریکا و ناتو در افغانستان که باعث قتل و کشتار و ویرانی افغانستان گردید و بربادی افغانستان و با فرار غیر مسئولانه‌شان از جنگ افغانستان باعث فروپاشی نظام، فروپاشی نهادها، فروپاشی تمام دستاوردها و خصوصا فروپاشی اردوی ملی شد. این ملت افغانستان به حساب مثل که اینا شب از بگرام فرار کردن و چراغ‌ها را خاموش کردن یا ملاحظه که آخرین سرباز امریکایی جنرالشان به طیاره نشست و در ساعت 12 شب به حساب فرار کردن از افغانستان، متاسفانه اینا گذاشتن که افغان ها بعد از این با هم بجنگن و جنگ افغانیزی شوه و اینا به حساب ناظر جنگ افغانستان باشن. متاسفانه در کشتار و وحشت و جنایتی که در افغانستان صورت گرفت امریکا دست داشت. امریکا با شعار ازی آمده بود که با تروریسم می جنگه، در حالی که امنیت و ثبات در افغانستان بر هم خورد و گروه های زیاد تروریستی در پالوی القاعده در افغانستان رشد کرده مانند داعش و غیره، افغانستان به بی‌ثبات‌ترین کشور مبدل شد و امریکا و جو بایدن حرفای ضد نقیض میزنند. ولی هیچ در حرفای آقای جو بایدن یک منطق سیاسی وجود نداره که بگه که ما به خاطر از اینکه دیگه در افغانستان عساکر ما کشته نشه از جنگ داخلی افغانستان خارج شدیم. عامل این جنگ حضور امریکا و مداخله امریکا بود و بدبختانه خروج امریکا هم با اساس یک دسیسه و توطئه صورت گرفت، سقوط افغانستان هم بر اساس یک دسیسه صورت گرفت و امروز هم افغان‌ها را که با جان هم انداختن و افغانستان با وجود که اینا دیگه وجود حضور ندارن، با وجود که یک دولت به نام دولت امارت اسلامی را طالبان تشکیل دادن، از هر نگاه و به ضعف و ناتوانی و عدم شناسایی مواجه هست، رنج های زیاد داره، مشکلات زیاد داره، همه و همه دسیسه امریکا است و ادامه این جنگ هم توطئه و پلان امریکا هست، رشد داعش در افغانستان دسیسه امریکا هست. متاسفانه نمیدانم که آقای بایدن، امریکایی‌ها از افغان‌ها چی کینی به دل دارن که باید افغانستان همیش دوچار جنگ و خونریزی و کشتار نگاه کنن. ادامه جنگ و کشتار هم دسیسه امریکا هست. متاسفانه حاکمیت طالبا به شکلی که قدرت گرفتن دسیسه امریکا بود و به این ترتیب امریکا در کشتار مردم افغانستان هنوز دلش یخ نکده و این جنگ، جنگ بین پشتون، تاجک، ازبک، هزاره،
بین شیعه و سنی افغانستان نبوده. افغان‌ها در طول تاریخ با هم نجنگیدن، این استعمار بوده، این روسا بوده که افغانستان مورد اشغال قرار دادن و آمدن و جنگ در دادن. این پاکستانی‌ها است که مداخله میکنن و افغان‌ها را به جان هم انداختن. این ایرانی‌ها است که متاسفانه فاطمیون را ایجاد کردن و جنگ با ما روان میکنن. این امریکا بود که جنگ با ما روان کرد، ولی ما افغان‌ها هم آلیدس از اینا قرار گرفتیم، ولی آمریکایی‌ها به خاطر از داخل افغانستان نموده بودند که جنگ داخلی بود و امریکا برای خاتمه دادن جنگ داخلی آمد، بلکه امریکا به خاطر اهداف خود آمد و به خاطر اهداف خود رفت. و این که میگه عساکر ما کشته نمیشن، یقینا که عساکر از بعد که کشته نمیشن، در بعد از توافقنامه دو عساکر امریکایی کشته نشد، ولی بیش از 60,000 عسکر افغان جوانای ما و سربازای ما کشته شد. کشتار و وحشت و خشونت بود، انتحاری و انفجاری بود، ماین‌های چسبکی بود و خلاصه هزار جنایت دیگه بود، ترورهای هدفمند بود. امریکایی‌ها هم نامان ماندن، ولی ما ملت افغانستان به خاک نشستیم. امروز امریکایی‌ها نیستن و ما افغان‌ها نه امنیت فیزیکی داریم، نه امنیت روحی داریم، نه امنیت اقتصادی داریم. افغانستان از 6 جهت فرو پاشیده و افغانستان به نام‌ترین کشور جهان مبدل شده. بله ناصری صاحب، لکه څنګه چې تاسو ویل چې د افغانستان د جګړې اصلي عامل په خپل امریکا ده او دلته چې جګړو ته نور هم دوام ورکوي د امریکا یوه دسیسه ده، اسلامي امارات هم کټ مټ ستاسو خبره کړې ده، ستاسو نظر یې ویلی دی. هغوی ویلي دي چې په افغانستان کې د جګړې اصلي عامل امریکا او د دوی اشغال و. اوس چې جو بایدن دغه څرګندونې کوي چې دی وایي چې د افغانستان جګړه کورنۍ ده او د نه غوښتل چې نور په دغه جګړه کې ښکیل پاتې شي او امریکایي سرتیري ووژل شي، نو دغه 40 کاله د دوی حضور دلته په څه معنا باندې و، د څه دپاره راغلي وو، او بالاخره ولې په ملکي سیمو باندې یا د افغانانو په کورونو باندې یا په مدرسو باندې یا هم په روغتونونو باندې هوایي بمبارونه وکړل؟ ببینین، هدف امریکا از جنگ در افغانستان نه به خاطر جنگ با القاعده و تروریسم و طالب اینا بود، به خاطر منافع کلان اقتصادی و سیاسی و هژمونیشان بود، به خاطر کنترل افغانستان بود، به خاطر کنترل و حساب کشوری که معبر است در این منطقه و به حساب از نظر موقعیت سوق الجیشی و جیوپولیتیکی و جیواکونومیکی بسیار اهمیت داره. و در اون زمانی که امریکایی‌ها داخل افغانستان آمدند، در 2001 روسا دوچار مشکلات کلان بودند، بعد از فروپاشی اتحاد شوروی دیگه به قدرت به نام اتحاد شوروی یا روسیه وجود نداشت. چین هم به این قدرتی که امروز وجود داره 20 سال پیش نبود. امریکایی‌ها با خلایی که در منطقه ایجاد شده بود آمدن و فکر کردن که افغانستان و بسیاری کشورها را زیر کنترل خود بگیرن، ولی در همین مدت بسیار تحولات زیاد صورت گرفت. روسا دوباره قوی شدند در جنگ‌های مانند جنگ اوکراین، جنگ سوریه و اینا. روسا به حساب دستاوردهای کلان به دست آوردن. چینایی ها در این 20 سال از نظر رشد اقتصادی، سیاسی و خصوصا نظامی به یک ابرقدرت مبدل شده. و خلاصه در امریکا خودش مشکلات اقتصادی از این مواجه شد، از نظر مدیریت سیاسی ناکام شد، بورانهای اجتماعی، بورانهای سیاسی در امریکا، بوران اقتصادی مخصوصا، اینا باعث از این شد که امریکا از بسیار جهات و او اهداف خود نرسه، مخصوصا جنگ به معنا و به مفهومی را که در عراق شروع کردن و امریکا خواست که نه تنها عراق حکومتش سقوط بده، سوریه را سقوط بده، در عین زمان لیبیا را حکومتش، بسیاری کشورهای دیگه اسلامی را اینا نارام ساختن و امو بهار عربی را ایجاد کردن. خلاصه دسایس امریکا دامنگیر خود شد و یک بوران شدید اقتصادی، سیاسی، امنیتی در داخل امریکا ایجاد شد که امریکا بالاخره مجبور شد از میدان جنگ افغانستان و حتی تا حدود از سوریه و عراق خارج شود و با او اجمونی خود و با او آرمان هایی که برای گرفتن و تسخیر منطقه و مناطق بیشتر داشت و ضربه زدن به چین و روسیه بود به دست نبیه، مانند که روسا در جنگ افغانستان شرمنده و سرفکنده شدن و خارج شدن و بالاخره فروپاشی حکومت و یا نظامی بود به نام اتحاد شوروی و کشور بزرگ سقوط کرد. امریکایی‌ها هم از جنگ افغانستان خارج شدن و بسیار دچار مشکلات هستند. آقای ترامپ میگه که شرمناکترین خروج و شکست رویی به ما بود و این حتی لوید رستیز خود میگه که یک احمق بود که تمام سلاح‌های امریکا را گذاشت و مان که افغانستان به یک کشور ناامن مبدل شد. آقای جو بایدن میگه که افغانستان دیگه به ما تهدید نیست، ولی جنرالایشان، ولی مسئولین ارشد امنیتیشان میگه که تا 6 ماه آینده، 1 سال آینده از افغانستان ما
مورد تهدید قرار میگیریم، مورد حمله قرار میگیریم و در افغانستان تروریسم بسیار به شدت رشد میکنه و این باعث از این شده که آمریکا در افغانستان شکست بخوره، ولی این شکستش متاسفانه باعث خرابی افغانستان و ایرانی افغانستان و باعث از این شد که همه چیز در افغانستان هم فرو پاشی. رفتن آمریکا به این شکل و گذاشتن سرنوشت افغانستان به این شکلی که است، ما شما خودتان میبینین که بله. بازار سقوط کرده، اقتصاد سقوط کرده، کار نیست و مردم افغانستان بله. به میلیون ها انسان در حالت فرار هستن از افغانستان و این حالت است که در افغانستان بله. در 40 سال ما شاهدش نبودیم. بله من نه ناصری سپ تاسو بیر تر اگر زما لکه څنګه مجد خبرونه په پایل کې ویل د سیاسي چارو شانون کې خاغله محمد حسن اپکار سیبم را سر په خبرونه کې وصل شوې ده او دوی سره په خبرونه ته دوام ورکو. تاسو سره تاسو په لیک کې اوسې او خبرونه به تاسو سره په ګډه باندې په مخلو خاغله اپکار سیپ ستړي مشه کور مدان چې بلنه منلې او په خبرونه کې مګډون وکړ. اپکار سیپ د امریکا د ولسمشر جو بایدن روسي سرګندونې څنګه بولې ده ویل دي چې د افغانستان جګړه کورنۍ جګړه او دوی نه غړي نور پکې امریکا خپل پاتې شي او دلته امریکایي سرتیری وژل شي. که واقعا د افغانستان جګړه کورنۍ جګړه و نو د امریکا شل کلن حضور په څه معنی باندې دلته څه کول څه د پاره راغلی و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ورمنه تاسو نه تاسو د اردوونکو نه کتونکو نه دا موضوع د جو بایدن د نه حقیقت ده نه په حقیقتونو باندې متکی ده. امریکایانو همیش پړه په نور اچونه ده د پیخي امیمین دوی دي مسببین دوی دي خو پړه په نور باندې چې د افغانستان جګړه کورنۍ جګړه نه و. د افغانستان جګړه د بهرني اشغال په ضد باندې یو مقدسه فریضه وه. د په افغانستان باندې تیرې شو، د افغانستان ارزښتونو باندې، د افغانستان په معنویاتو باندې، د افغانستان په نفوسو باندې، د افغانستان په خاوره باندې، د افغانانو په عقیدې په معتقداتو باندې تیرې شوی و. افغانان مجبور وو چې د دغو ارزښتونو دفاع وکړي. دا جګړه د بهرنیو ځواکونو په وړاندې وه، دا جګړه د امریکایانو په وړاندې وه، د ناټو په وړاندې وه، د دوی د حشرګړو په وړاندې وه. که دوی چې دا جګړه کورنۍ جګړه د چا د جګړې کورنۍ اړخ دوهم څوک یو اړخ صحیح د طالبان و، د جګړې دوهم اړخ څوک دوهم اړخ ښایي هدف افغان حکومت وي. ګورې افغان حکومت خو د امریکایانو د راتګ نه وروسته رامنځته شو. د امریکایانو چې افغانستان باندې تیری وکړ هغه خو حکومت نه و. حکومت خو کوو خو د دوی د راتګ نه وروسته را جوړ شو. هغه فاسد حکومت، مفسد حکومت، په زرګونو مرضونو باندې ککړ حکومت، هماغسې چې د استعمارګرو عادت وي په هیواد کې کمزوره، بې واکه، بې اختیاره حکومت رامنځته کوي، بیا رغونه نه کوي، آبادي نه کوي. ښاغلی اقیار صاحب، د امریکا د رئیس جمهور په ګډون باندې د لوړپوړو چارواکو دغه څرګندونې په څه هدف دي، په څه معنا دي، دوی څه غواړي واقعا د خپلو هغو لویو بریدونو چې په افغانستان کې دوی ترسره کړل یا د هغو وحشتونو چې په افغانستان کې ترسره کړل هغه په یو ډول توجیه کول دي؟ که د دې مخکې غواړم د خبر مازی کوم دا چې دوی چې د جګړه د کورنۍ جګړه وه. ما درته ویم چې د تیر حکومت د امریکا د راتګ نه وروسته جوړ شو او د دوی د تګ نه مخکې ختم شو. راتګ د دوی راتګ نه وروسته او تګ د دوی نه مخکې و. نو که چیرې دې حکومت د امریکایانو نه وروسته بیا څوک هغه دوام کړی وای، بیا ممکن دا خبره یې ورسته توجیه شوې وای چې دا جګړه د دوی کورنۍ جګړه ده. نو راتګ د دوی نه وروسته او تګ د دوی نه مخکې و. پاتې شو د امریکایانو دا خبره ګوري. امریکایان په مجموع کې استعمارګر هیوادونه دوی نه غواړي چې پړه ځان ته متوجه کړي. دوی همیش وژنې هم کوي، ترټنې هم کوي، کورونه هم رندوي، بمبارد هم کوي، وحشت هم کوي، دهشت هم کوي او غواړي چې خپله دغه وحشت او دهشت، دغه وژنې، دغه وینې تویدنې، دغه ظلم داسې توجیه کړي چې دنیا ته وښي چې چاته چې د زهرو په جام د شربت په نوم باندې زهر ورکوي دغسې غواړي چې توجیه کړي. موږ تاسو به افغانستان کې کتم په بمبار کې به په چپه کې به دوی 15 کسه 15 کسه بېګناه انسانان ماشومان به شهیدان کړي. بیا به دوی ویم چې دغه د تروریستان دي، هغه به د شپږو میاشتو ماشوم و، دوی به وي چې موږ تروریستان مړ کړي دي، هغه به سیاسر وي، په کور به بمبار کړی وي چې موږ تروریستان شهیدان کړي دي. دوی د انسانیت په سترګو کې خاورې شیندي. دوی لمر ته ګوته نیسي، شپې ته ورځ، ورځ ته شپه وي. دا د دوی عادت ده. په همدې خاطر باندې دوی په افغانستان کې د قوي ماتې سره مخ شو، ډېر قوي ماتې سره. اوس غواړي چې هغه ماته
ام پټ کړی د دوه پنګ واشادو د شاد هم توجی کړی دا فکر دنیا د تاثر کړی چې د افغانانو کورنۍ جګړه چې د افغانانو کورنۍ جګړه یو مخشبته زره د ته بهرنی پول دی زکه کو چې د افغانانو کورنۍ جګړه په دې ځکه ستا د او چې ټرمپ ادعا کړې ده چې د 15 میلیارد ډالرو په ارزښت په افغانستان کې امکانات د تجهیزات پاتې دي دا د دې څه لپاره راوستي وو په افغانستان کې یو ویشت کاله ته جنګ د چا په ضد باندې وکړه دومره ته پخپله وایي چې 3000 میلیارد ډالر په افغانستان کې د دوی مصرف شوي دي دا چا مصرف کړي دي د چا دوی مصرف شوي دي دا جګړه کورنۍ جګړه وه واقعیتونه دا دي چې امریکایانو ماتې وخوړه قوی ماتې وخوړه تاریخي ماتې وخوړه او اوس په دې خاطر باندې چې په د نړۍ په عامه انظارو کې د نړۍ په تناظر کې ځان سپین وښیي ځان د خپل ماتې یو څه توجیه کړي یا د عوامو خبره ځان ته یو د خټو پس دیښي دغسې توجیهات او دغسې خبرې کوي بله مننه حقدار صاحب بیرته راګرځم تاسو ته ښاغلی ناصری صاحب مخکې تاسو ویل چې بایدن وایي چې افغانستان نور د امریکا لپاره ګواښ نه دی خو په تازه څرګندونو کې د امریکا ولسمشر جو بایدن دا هم ویلي دي چې امریکا ته متوجه ګواښونو ختمېدو لپاره افغانستان له وضعیت څخه څار دوام لري او د خپل امنیت په هدف دې هیواد کې خپلو شته پلانونو کې بدلون نه دی راوستی ببینید موضوع ای که افغانستان برایشان تهدید است یا نیست گپ‌های حرف‌های ضد و نقیض از امریکا به حساب مخابره میشه ولی در واقعیت امو تصمیم نهایی را که آقای جو بایدن میگیره در ارتباط به افغانستان همی است که اونا خارج شدن و آقای بایدن در آخرین سخنرانی خود میگه که ما به خاطر عزیز خارج شدیم که دیگه هدف یگانه هدف ما این بود که از افغانستان ما مورد تهدید قرار نگیریم به دست آمد و ما کدام ماموریت دیگه در افغانستان نداشتیم که انجام بدیم دولت سازی و یا تعمیم دموکراسی و حمایت از حقوق بشر اینا این چیزایی است که خود افغان ها میفهمه و افغان ها در طول تاریخ با هم جنگیدن و همه جنگ افغان ها جنگ داخلی بوده افغان ها به سر قدرت همیش با هم جنگیدن و امروز هم می جنگند به این خاطر ما دوگه مداخله نکردیم اساکر من کشته نمیشه ولی نهادهای امنیتی امریکا نهادهای استخباراتی امریکا و ناتو اظهار میکنند که نه تنها داعش که نماینده دائمی ملل متحد در افغانستان خان دبورا گفت که داعش در 34 ولایت افغانستان فعالیت دارد و داعش یک خطر بالقوه نه تنها بر افغانستان است بلکه بر جهان است و امروز نهادهای امنیتی از اینا میگن که ترور و تروریسم القاعده و داعش میتونند در ظرف مدت 6 ماه تا 1 سال از افغانستان دوباره ما به حساب اهداف مشخص در اروپا و امریکا مورد حمله قرار بده و یک واقعیت است که متاسفانه گروه‌های تروریستی در افغانستان وجود دارند و فعالیت میکنند و این مردم افغانستان با پوست و گوشت و سخان خود میبینند هر روز انتحار و انفجار در هر گوشه کابل و غیره شما میبینین امنیت در کابل و بعض شهرهای دیگه وجود نداره مردم میگن که ما مانند گذشته در حراس هستیم که در بازار و اینا انفجار صورت نگیره شما دیدین که در قندهار انفجار صورت گرفت در وقت نماز خواندن در قندوز صورت گرفت در کابل صورت گرفت در مابین خود شفاخانه 400 بستر عمله صورت گرفت بنان مردم مانند دیروز متاسفانه هم نیستن در کابل یک جورنالیست به نام امید سیغانی بیچاره در مابین موتر نشسته انفجار صورت گرفت و با شهادت رسید او یک چهره شناخته شده مطبوعاتی بود بنان انفجار و انتحار و چسبکی و کشتار و کشتار جریان داره و کور و دان خاقل ناصری سیب دیره منان ناصری سیب حضور نمو پخبروانه که کور مدان چه پخبروانه کم گردون کرده ممنون شما زنده باشید بخیر سیب سلام میگم کور مدان خاقل حقیار سیب ده امریکایی زواکونو دغا سرگندوانی پا بخن سر ده امریکایی چارواکو دغا سرگندوانی چی دوی غاری پیوده وال بنده خلا ما تا توجیه کی دی ترچنگ ده امریکا ده وطلو دغا پروسه یا بهیر چنگ ارزوی امریکانو وطن ده افغانستان ده امریکانو اشد ضرورت و امریکا پا افغانستان که ده شک پرت ما تشوه او دو دو دامات ده نردی پا سطح بانده نړی پر اعتراف وکړه چې امریکا په افغانستان کې مات دي
اوی کسومر په افغانستان کې پاتې کېدن امه عمره د سرخ په ډډ کې ګیر کېدن دوی چې د طالبانو سره مخامخ خبره ته ماده شو دا د دوی د خوښ انتخاب نه و دا چې هغه دوی هغه کسانو ته چې دوی ورته تورستان وي دوی دهشتګرو د انقاده او ګڼن او هغه کسان چې حتی په افغانستان کې خپرېده چې په سعودي او په عربي او غربي نړۍ کې به هم د هغوی ته منصوب کسان اسیران کړه چې دوی سره خبرو ته اماده شوم دا فشار و دا په دوی باندې زور و دوی پوه شو چې دا افغانانو دغه کسان چې موږ سره جګېږي دا یو واقعیت ده دا د ملت د متن نه راپورته شوي دي غوړو افغانان دوی ملګرتیا کوي حقوقي لحاظ نه ښاغلی ډاکټر صاحب په لنډو کې وخت مو ډېر کم دی دغه غیر مسؤلانه وتلې څنګه بولې ګوري فشار رو باندې راغی او د فشار تر څنګه دوی نه غوښتل چې افغانستان آباد پاتې شي په افغانستان کې حکومت پاتې شي په افغانستان کې قانونیت پاتې شي او افغانستان کې سفارتونه پاتې شي افغانستان کې بیا د بیارغونې کارونه وي او سیستم او نظام د مغز جوړ پاتې شي دوی قصدن دا کار وکړ تاسو خبرې چې حتی په هوایي ډګر کې د وتو په شپه باندې غونډه هوایي ډګر خراب کړه تاسو خبرې مسلمانه وطن داسې نه وي دوستانه وطن داسې نه وي د تړون په نتیجه کې وطن داسې نه وي چې د تېښتې په شپه باندې حتی نور څنګه چې د رادار هغه سیستم خراب ښاغلی اختیار صاحب د امریکایي ځواکونو وتل سره له دې چې غیر مسؤلانه و تر شا یې ستاسو په وینا باندې دوی هغه تجهیزات او وسایل چې باید د افغانستان پوځ ته پاتې شوي وای د افغانستان حکومت ته پاتې شوي وای یا پخپله د افغانستان خلق ته پاتې شوي هغه هم ویجاړ کړل او په تر ډېره پورې ځینې نورو ګاونډیو هیوادونو ته وسپارل اوس د اسلامي امارت مسؤلیت څه جوړیږي چې د دغه ډول څرګندونو پر وړاندې باندې هغه د افغانانو حقوق چې په شلو کلو کې تر پښو لاندې شوي هغه څنګه باید له نړیوالې ټولنې وغوښتل شي نو امریکایانو خو نه یوازې دا چې په کور ددن په افغانستان باندې فشارونه راوړو حتی دوی او د دوی مسپوستې حکومت د په دغه ترتیب باندې حکومت پرېښوده چې د حکومت بنسټونه سره ونړېده او دغه وضعیت امریکایانو غوښته د اشرف غني سره په هماهنګۍ په تفاهم باندې چې باید دغسې امریکایان هم غیر مسؤلانه ووځي وتښتي او اشرف غني ورپسې وتښتي غني مو تختی د موږ تاسو په خبرو چې په درې تیارو کې ماته یو ډېر معتمد سړی ویم چې درې تیارو کې ډنګر بار کړي و دوه ته بار کړه درې مې ته بار کړي نه و چې د پیپیس کسان ور باندې جنگ شو او غني په تخته باندې کامیاب شو او یو کمپیوټر ډنګر ته پاتې شو نو غنی د امریکایانو په سیر وتښتېده او دغه وضعیت دوی راوسته دا چې سفارتونه ووته دا چې د نړۍ سره اړیکې خرابې شوې دا چې په هېواد کې بېباوري رامنځته شوه دغه هدف د دغو ټولو مواردو له رامنځته کېدو څه و څه یې غوښتل اساسي هدف دا و چې په افغانستان کې تر دوی وروسته به یو قوي حکومت مرکزی حکومت نوی او بل د کورنۍ جګړې پایل چې دوی ورته اوس اشاره کوي چې دوی دا وخت چې ک د امریکایانو د وټو نورسته په افغانستان کې مرکزی حکومت راشي قوي حکومت راشي د خلکو د خخ حکومت راشي بیا خبر هر څوک د ازادي لپاره جګړې کوي بیا خو د امریکایانو وطن دا دا د د دوی په نه باندې د رسوي او د مات نه ډک وته منه وو دوی غوښته چې د تر دوی ورسته افغانستان دمر برباد شي چې خلک د امریکایانو ارمانو کی خلک د مغه فاسد مفسد د غنی د حکومت ارمانو کړي په دې خطر باندې وزه دغه سره وسته په دې دغه وضعیت د مهندسو او ډیزاین شوه دی په دې کې امریکایان په دې کې غنی په دې کې د غنی مرګري غون شریکان دي د امارت وظیفه ده چې هر څومره کېدای شي په کفایت سره په درایت سره د نړۍ د سیاستمدارانو سره د هغو افغانانو سره چې په سیاست پوهېږي په حقوقو باندې د حقوقو دکتوران لري تجربې لري د نړۍ سره د تفاهم په ژبه باندې پوهېږي د هغوی په همغږۍ د هغوی سره په مشورو باندې روان وضعیت ته د وتو لارې وسنجوي او وارزوي د افغانستان یقیني د تاریخ په ډېر حساسه شبو کې ده د رسمیت پیژندنې موضوع دا د افغانانو د ډېر حساسه موضوع ده د حکومت چې څوک یې په رسمیت ونه پیژني دا یو هېره شوې جزیرې ته ورته ده او افغانستان د نړۍ زړه ده د اسیا زړه ده د نړۍ زړه ده د
نړی افغانستان د ارده او افغانستان نړی ته ارده نو د حکومت چارواکي نه تنه د بهرنی چارو وزارت د امارت حتی نور ارګانونه باید په همغږۍ باندې یو بل ته اوږه ورکړي د افغانانو سره په مشوره بیا په تکرار چې د افغانانو سره په مشوره تنه داسې نه چې دوی خپل ملګري سره کښېني هغه کسانو سره چې د نړۍ په ژبه باندې پوهېږي افهام او تفهیم کوی شي حقوق پوهان دي سیاستمداران دي تجربه مري په افغانستان کښې داسې کسان شته د هماغوی د راوغواړي د هماغه سره په همغږي په مشوره دې روان بحران دپاره لارې چارې پیدا کړي ډېره مننه حق صاحب کور مدن درنو لیدونکو له تاسو مننه کوم چې د خپرونې تر پای شېبو راسره وئ تر بیا ستاسو درانه حضور ته حاضرېږم پولې او بښونکي خدای مو سپارم